بسم الله الرحمن الرحیم. د مادې ذرې موږ ویل چې مادې چې د کومو ذرو نه جوړه ده هغه اتومونه او ماليکولونه دي. اتومونه او ماليکولونه دي او دا اتومونه او ماليکولونه دا ډېرې زیاتې کوچنۍ ذرې دي. ډېرې زیاتې کوچنۍ ذرې دي. یعنې کوچني اتومونه کوچني اتومونه که دا موږ رايوځای کو نو د هغې نه موږ سره یوه ټوټه جوړه شي. د هغې موادو یو کوچنۍ ټوټه جوړه شي. مثال په توګه به موږ واخلو 56 ګرامه اوسپنه به زه واخلم. اوسپنه د 56 ګرامه اوسپنه کې 56 ګرامه اوسپنه کې څومره اتومونه دي هلکانو ښه؟ 0.022 لس په توان د 30 اتومه دي. خپله سوچ وکړه 56 ګرامه چې واخلم 56 ګرامه اوسپنه به څه شي؟ وړه غوندې ټوټه به وي. صحیح ده؟ 56 ګرامه 56 ګرامه اوسپنه تقریبا 4.5 تولې به راځي. صحیح ده؟ اوسپنه 4.5 تولې 4.5 نه خواته دومره تولې به تا سره راشي. نو دې کې 0.022 لس په توان د 30. نو که زه داسې واخلم دې په ځای یو 0.0 صحیح ده؟ نو 0.022 صحیح ده؟ او دې په ځای 20 صفرونه ولګوم. دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 دومره اتومونه ما سره د اوسپنې پکې دي. 56 ګرامه اوسپنه چې واخلم ما سره دومره اتومه دي. هلکه د حساب خو زه نشم کولی. صحیح ده؟ په میلیاردونو. صحیح ده؟ په دې کې به ما سره د اوسپنې اتومونه په میلیاردونو. او همدارنګې صحیح ده؟ همدارنګې که زه پنسل لا واخلم او دې باندې زه یو ډاټ داسې ولګوم. صحیح ده؟ په کاغذ باندې یو ټک یې کېږدم. صحیح ده؟ په کاغذ باندې نو د کاربن چې دی ما سره 12 ګرامه کاربن کې 12 ګرامه کاربن کې 12 ګرامه کاربن کې 12 ګرامه کاربن که ما سره دا پنسل که زه 12 ګرامه ما سره پنسل 12 ګرامه پنسل ما سره. صحیح ده؟ پنسل کې هغه دننه چې کوم هغه کاربن دی هغه تور که دا د 12 ګرامه واخلم نو دا 12 ګرامه به په دې کې ما سره اتومونه 0.022
او هغه مخکې چې ما درته چې دی شل شي پر نو واچوي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 15 16 17 18 19 شل دومره اتومونه د کاربن دي پکې دومره اتومونه د کاربن دي پکې نو 12 ګرامه د پنسل هغه توره برخه دا ما سره 0.02 لس په توان د 30 اتومونو څخه دا جوړه ده دی نو خیال څومره راځي نو دا زرګونه میلیارډونه کاربن په دې کې شی دی ما سره دا ما سره پکې د یو په دې یو ټکي کې زرهاو میلیارده شی دی ما سره دې کې شی د کاربن اتومونه دي صحیح ده او که موږ یو څاڅکې اوبه واخلو چې کتاب کې لیکلي یو څاڅکې موږ اوبه واخلو نو نړۍ کې چې څومره انسانان شتون لري د ټولو انسانانو ته به 1000 میلیارده هر چا ته به 1000 میلیارده ورسېږي یو څاڅکې اوبه واخلو په هغې کې چې کوم اتومونه دي نو هر یو انسان ته به 1000 میلیارده مالیکولونه د اوبو ورسېږي نو دا خو موږ اتومونه ویله صحیح ده اوس که اوبه موږ واخلو نو اوبه که 14 ګرامه ته اوبه واخلې اوبه خو مرکب دی که نه 14 ګرامه ته اوبه واخلې اوبو دپاره فارموله لکانو شی دی H2O ده دا دوه به لږ ښکته لیکئ 14 ګرامه اوبه واخلئ نو دې کې هم همغه خبره ده چې 0.02 لس په توان د 30 مالیکولونه دي ما سره دومره مالیکول دي نو یو څاڅکې اوبه که په ټول انسان یو څاڅکې چې کوم مالیکولونه دي او دا په ټول انسانانو موږ تقسیمو نو هر یو کس ته به 1000 میلیارده مالیکولونه ورسېږي دا خبره موږ څه پورې کوله دا موږ دې پورې وکړه چې دا ماده چې ده د کومو کوچنو ذرو څخه چې جوړه ده هغه اتومونه او مالیکولونه دي او دا ډېر زیات کوچني دي تاسو خپله سوچ وکړئ 14 ګرام اوبه به څه شي او 14 ګرام اوبه په هغې کې مالیکولونه 0.02 لس په توان د 30 دي هایدروجن که مو واخلو هایدروجن ګوره 1 ګرام هایدروجن که مو واخلو 1 ګرام حیوان اتومونه او که زه 2 ګرامه واخلم نو 2 ګرامه H2 که زه واخلم نو دې کې هم دومره شیان دي ما سره لس په توان 30 مالیکولونه دي خپله سوچ ډېره کوچنۍ مواد دي دا اتومونه نو د مادې د ذراتو ترتیب او فزیکي حالت دا بیا بله موضوع ده د مادې ذراتو ترتیب او فزیکي حالت مخکې مې ویلو چې مواد کوچنیو ذرو څخه جوړ دي د کوچنیو ذراتو څخه جوړ دي او دغه ذرات ته موږ اتومونه او مالیکولونه یو او دغه ذراتو مالیکولونو ترمنځ شی ده جذب قوه ده دغه ذراتو مالیکولونو ترمنځ شی ده جذب قوه ځکه خو یو بل سره یو ځای دي چې دغه جذب قوې ته موږ انټر مالیکولر صحیح ده یا د داخلي جذب ورته یو د اتومونو ترمنځ یا مالیکولونو ترمنځ چې کومه د جذب قوه ده دې ته موږ د مادې د داخلي جاذبې په نوم یادوو موږ دا موږ سره انټر مالیکولر فورس انټرنل فورس دی ماده کې داخلي جاذبې قوه ده موږ سره پوه شئ نو دا څومره مواد چې د کومو ذرو نه جوړ دي هغه اتومونه دي یا مالیکولونه دي او دې اتومونو او مالیکولونو کې کومه قوه ده دې اتومونو او مالیکولونو کې موږ سره د جذب قوه ده او دغه جذب قوې ته موږ د مادې داخلي جاذبې قوه یو اوس دغه مواد ترمنځ کوم جاذبې قوه چې ده
دا د واټنه پورې اړه لري. څومره چې د موادو ترمنځ واټن کم و، فاصله د موادو ترمنځ کم وه، صحیح ده، نو جاذبې قوه به زیاته وي. یا که جاذبې قوه زیاته وه، واټن به د مالیکولونو ترمنځ د اتومونو ترمنځ به کم وي. او که جاذبې قوه کمه وه، نو واټن به د مالیکولونو ترمنځ دا به موږ سره شي زیات وي. د دې جاذبې قوې له امله د ذراتو ترمنځ واټن او جاذبې قوې له امله د جذب قوه انټر مالیکولر فورس، جاذبې قوې له امله د مادې درې فزیکي حالتونه دي. د مادې درې فزیکي حالتونو کې پیدا کیږي. د څه شي له امله؟ واټن، مالیکولونو ترمنځ فاصله، د مالیکولونو ترمنځ فاصله، واټن، او دویم جذب قوه. مالیکولونو ترمنځ جذب قوه، داخلي قوه. نو مالیکولونو ترمنځ فاصله او جذب قوې په اساس باندې د مادې درې حالتونه دي. د مادې چې سره درې حالتونه